من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا وتحدثونهم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم أفلا تعقلون أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا أفتطمعون آیا تاسو تمه لرئ تاسو امید لرئ ان یؤمنو دا چې دوی به ایمان راوړي د یهود لکم ستاسو په وینا باندې دې کې مخې ته د یهودو چې څومره خباستونه او غم ذکر شو او څومره انعامات چې الله رب العزت په یهودو باندې کړیو هغه الله پاک ذکر کړل او د دې نه مخکې چې څومره نظایر د الله پاک جل جلاله د یهودو لیدلیو او ناشنا نظاری لیدلی وي د رسول د حضرت موسی علیه السلام کوم معجزات او غیلی لیدلیو د دې هر څه باوجود د دې زړه نرم نشو نورستو بس الله پاک او فرمایل چې د دې د زړونه د ګټو نه کوم دي سختي د ګټو په شان زړونه یا د ګټو نوم د دې زړونه سختي ځکه چې په ګټو کې درې قسمه ګټې دي یو هغه ګټه دا چې دا غینه نهرونه چې کوم دي جاری کیږي د الله د یاري دا غینه نهرونه جاری شي او دویمه هغه ګټه ده چې نهرونه خو د جاری نشي خو هغه د الله د یاري نه اوچوي او اوبه رواني شي لږې اوبه رواني شي او بعضې هغه ګټې دي په ګټو کې چې هغه د الله د یاري نه چې کوم دی راورغړي نو ګټې د الله د یاري نه راغړي مو د هغې د الله د یاري نه د هغې نه چې کوم دی نهرونه هم روانېږي او اوبه هم روانېږي چویم د الله د یاري خو د دې یهودو د زړونه الله پاک فرمایي چې دا د دې ګټو نه هم زیات سخت دي چې دا دومره معجزې دي ته ذکر شولې د دې د وړاندې قاتل چې کوم دی مړي را ژوندي شو او دې سره الله پاک جل جلاله په کوه طور باندې براه راست خبرې وکړې الله ته او فرمایل چې دا کتاب زما کتاب دی د دې هر څه باوجود د دې زړونه چې کوم دی نرم نشو نو د دې د زړونه د ګټو نه چې کوم دی زیات سختي ځکه ګټو کې خو بعضې ګټې داسې دي چې هغه د الله د یارې نه راورغړي او بعضې ګټې داسې دي چې هغه د الله د یارې نه د هغې نه نهرونه روان شي بعضې ګټې داسې دي چې هغه د الله د یارې نه اوچوي ماتې شي نو د دې د زړونه دا د ګډو نوم چې کوم دی زیات سختي نو دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم د زمانه يهود یادي نبی علیه السلام ته الله خطاب کوي خطاب عام دی یوازې نبی علیه السلام ته نه دی صحابه ته هم دی او موږ ته هم دی ځکه قرآن عام دی نو د دې حکم او د دې خطاب دا چې کوم دی عام وي نو دا د نبی علیه السلام د زمانه يهود یادي الله پاک فرمایي افتطمعون صحابه ته دلایل ذکر کول او قرآن به ورته اورو نو الله پاک ته فرمایي چې تاسو د دین اوسم د ایمان تمه ساتئ کو تاسو هر څوک کنه خدا خلک چې کوم دي ایمان راوړلو والے نه دي د دې په نیګونو باندې په مشرانو باندې ما دومره انعامات کړیو مخامخ چې کوم دي د الله پاک جل جلاله کلام اوریدلو د هر څه باوجود د دې زونه نرم نشو ایمان یې رانوړو لہذا دا خلک ایمان راوړلو والے نه دي نو دې کې صحابه ته نبی علیه السلام د خطاب دی افتطمعون آیات تمه ساتئ ايؤمنو دا چې دوی به ایمان راوړي څوک د یهود به ایمان راوړي لکم ستاسو په وینا باندې تاسو ګودي د هر قسمه دلایل چې کوم دي ذکر کوي او قرآن ورته چې کوم دي ووروي خدا خلک ایمان راوړلو والے نه دي ايؤمنو دا چې دوی ایمان راوړي لکم ستاسو په وینا وقد كان فريق منهم او بشکا وی وډلا منهم په دوی کې يسمعون کلام الله يسمعون چې اوریدو به کلام الله کلام د الله پاک یعنی تورات په اوریدو ثم يحرفونه بیا دوی بدل کو ها کلام تحریف بدلول ته ویل شي او سیس بدلول د تحریف ویل شي ثم يحرفونه بیا دوی بدلول ها کلام من بعد ما عقلوه رستو په پویدو د هغینا وهم يعلمون او حال دا چې دوی عالمان دوی په هدل نو يسمعون كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه دی بیا تحریف کو نو دینه مراد چې کوم دی تورات دی چې په تورات کې بدی تحریف کو ان د نبی علیه السلام صفت په شراغي نو هغه چې کوم دی ختم کو هغه بدل کو نو دوه قسمه تحریف پدې کو
یا دا چې الفاظ به د تورات ویل خو معنا به د خپل اغسته د خپل خواهش مطابق معنا به اغستله لکه د نبی علیه السلام صفت پراغی نو د هغې په ځای باندې به دی بل یو کس چې کوم دی ذکر دغه رنګې د رجم آیاتونه به چې کوم رالل په تورات کې نو هغه به ختم کړل هغه به لرې کړل هغه به خلکو ته نه بیانول نو دی به بدلونکو په تورات کې د خپل خواهش مطابق سیزونه به چې کوم دی پکې شاملول او چې کوم احکامات په دې نو خوښ نو هغه به د تورات نه لرې کول نو تحریف پای کو قرآن کې به تورات کې به بدلون کو یا دا او یا دا مراد دی چې کله د موسی علیه السلام سره او یا کسان کوه تور ته لړو د تورات ته اورېدو د پاره چې الله پاک به دې دا مطالبه وکړه د موسی علیه السلام نه چې موږ په دې ایمان نه وروړو په دې خبره باندې چې دا کتاب د الله کتاب دی دا تورات کې دې چې د خپل ځان نه دی لیکلی وي نو لهدا تر څو چې موږ د الله نه ویلې په خپل چې دا زما کتاب دی درغه پورې موږ دا خبره نه منو نو موسی علیه السلام سره او یا کسان روان کړل نو چې کوه تور ته لاړو نو الله پاک ته فرمایل چې دا زما کتاب دی او ما په حضرت موسی علیه السلام نازل کړی دی دا کلک 19 په دې کې چې کوم احکامات دي نو هغه احکامات په ځای باندې راوړي نو دی خدا ګیله کړي و چې الله پاک دې کې د احکامات سختي نو الله ته فرمایل چې د بشریت ته تقاضې مطابق یعنی به تقاضې بشریت چې د انسان نه کوم خطای وشي نو کو تاسو نه په خطای یو حکم کې تاخير راغی کمې در نه بکره نو هغه به زما اپ کوم او نور چې کوم دی تاسو عمل کوي خو په غلطۍ باندې تاسو یو حکم پاتې شو یو حکم کې تاخير راغی یو حکم خو صحیح طریقې سره ادا نه کو نو زه تاسو ته معافي کوم داغي نو دی چې واپس رالل نو خپل نور مرګرو ته وی چې د سکار د الله پاک او فرمایل چې تورات باندې عمل کوي د احکامات په ځای راوړی خو کوم احکامات تاسو ته ګرانی نو خیر دغه پورا کوي الله پاک چې به ته معاف کوم نو ګوره خبره بدل کړله الله ته څنګه فرمایلیو الله ودې کو تاسو نه چتا په غلطۍ باندې یو حکم پاتې شو یا په غلطۍ باندې په یو حکم کې تاخير راغی یا په غلطۍ باندې یو حکم صحیح طریقې سره ادا نشو هغه ته معاف کوم خو په غلطۍ باندې سره چتا یو حکم ګران دي قصدن عمدن نه کوي نو دی تحریف کو د الله چې کوم خبره هغه دی بدل کړه د الله چې کوم کلام هغه بدل کو نو یا دغه مراد کیدلی شي یا د تورات دواړه مراد کیدلی شي افتتمعون آیات ستملره افتتمعون آیات ستملره ايؤمنوا د چې دوی به ایمان وروړي یعنی د يهود به ایمان وروړي لکم استاسو په وینا وقد كان فريق منهم او بشک وا یو ډله منهم په دوی کې يسمعون کلام الله چې اوریدو به کلام د الله پاک یعنی تورات نو دلته کې کلام د الله کلام اوریدو نو تورات په یادی لستو او یا الته کې الله پاک جل جلاله سره دی کلام او کو په کوه تور باندې دی او یو کسانو نو هغه ډله ته مراد ده یو کسانو هغه چې دی د الله ته خپل او فرمایل د خپل شان مطابق چې دا زما کتاب دی او دا چې کوم دی مضبوط ونیسه نو یا دا مراد کیدلی شي یا دا چې تورات بدی لستو عالمان ته مراد کیدلی شي يسمعون جوردو به کلام الله کلام د الله ثم يحرفونه بیا دوی تحریف کو یعنی بدل کو هغه یعنی هغه تورات کې چې کوم احکامات او غیر بدل کړل یا د الله هغه حکم چې الله ودی چې په غلطۍ ستاسو نه حکم پاتې شنو ما کوم خو نو دی هغه حکم د الله بدل کو هغه خبره بدل کړه چې الله وی چې تاسو کوم حکم د تګران نو خیر دغه مو پورا کوي هغه ته معاف کوم نو یا دا خبره بدل کړه تحریف بدلول ته ویل شي ثم يحرفونه بیا دوی بدلولو هغه حکم یا هغه تورات من بعد ما عقلوه رستو د هغه نه چې دوی به پوه شو دی په دې خبره خو پوه شي الله او فرمایل چې تاسو نه په غلطۍ باندې یو حکم پاتې شي دی په دې خبره باندې خو پوه شو او د پوهې باوجود رالل او هغه ته وی چې د شکار د کو تاسو ته کوم حکم ګرانی نو خیر دغه مو پورا کوي وهم يعلمون او حال دا چې دوی عالمان دي په هدل په دې خبره واذا لقوا الذين هرغل شدوي ملوش الذين ده كسانو سره امنوا جي ایمان راولل قالوا دوی ورته وي آمنا من هم ایمان راولل واذا خلوا هرغل شدوي یوازي شي بعضهم بعض د دوی نه لا بعض د بعض سره قالوا دوی وي اتحدثونهم دا اصل کې يهود دوی چې کوم نه دوه قسمو یو هغه ښکارا يهود چې ښکارا کافرانو او ایمان نه راوړي او دویم هغه يهود چې پټ يهوديانو پټ پزړ کې خو ښکارای چې کوم دی خپل ځان مسلمان ظاهرو یعنی منافقان نو یو يهوديان منافقان یو خالص يهوديان نو دا منافقان يهوديان به کله د مسلمانانو سره ملو شنو مسلمانانو ته وی چې مونږ ایمان راوړی دي او مونږ ځکه ایمان راوړل چې مونږ په تورات کې دا خبره چې کوم دی ذکر ده چې د آخري زمانه د پیغمبر نوم هغه محمد صلی الله علیه وسلم بوي دغه به دا صفات وي دا صفات بوي نو دا د آخري زمانه پیغمبر د موږ ته حکم دی په تورات کې چې د آخري زمانه په پیغمبر باندې به تاسو ایمان راوړی
نو لہٰذا مونږ هم په نبی علیه السلام باندې ایمان راوړل. دا به دي مسلمانانو د دې د خوشامد په طور باندې وي چې دوی خوشحاله شي او زړه کې په پټ د دې کفر و نو چې دوی به کله واپس خپلو هغه مشرانو نه لړو نو خپلو مشرانو به ورته وایي یهودیانو چې دا تاسو غلطه کوئ، دا خو تاسو په خپل ځان باندې یو حجت کوئ مه وایئ، دا خبر تاسو مسلمانانو ته کوئ چې په تورات کې دا خبرې ذکر دي نو دا خو الله مونږ ته ذکر کړل دي ته مخ ښکاره کوئ، ځکه چې تاسو دې ته دا خبره کوئ چې نبی علیه السلام اخري پیغمبر دی او په تورات کې دغه صفتونه راغلي دي. نو دا مسلمانانو په ورځ د قیامت د الله مخې ته مونږ سره جګړه کوي او په مونږ باندې به ګواهي کوي چې یا الله پاکه دې خلکو مونږ ته په خپله خوله باندې ویل دي چې د آخر زمانې پیغمبر حق دی او قرآن حق دی او د آخر زمانې د پیغمبر صفتونه په تورات کې راغلي دي. نو دوی مونږ ته په خپله خوله باندې ویلي وو او دوی په دې خبره ښه پوهېدل چې نبی علیه السلام اخري پیغمبر دی او حق پیغمبر دی، د هغې باوجود دی ایمان نه راوړو. نو دا خبره به دا مسلمانان په مونږ باندې بیا ګواهي کوي په آخرت کې. نو د دې وجې نه دوی ته دا خبره مخ ښکاره کوئ. نو دې کې دې طرف ته اشاره ده. وإذا لقوا او هر کله به دوی ملاقات وکړو الذین د هغه کسانو سره آمنو چې ایمان یې راوړی دی قالو نو دوی منافقانو به ورته ویل آمنا مونږ هم ایمان راوړی دی. وإذا خلوا هر کله به چې دوی یوازې شو بعضهم بعضې د دې منافقانو یهودیانو نه الی بعض د بعضې یهودیانو سره، دا منافقان یهودیان به چې د خالصو یهودیانو سره ملو شو نو قالو نو د خالصو یهودیانو به ورته وي د مشرانو خپلو رؤساو قالو دوی به ورته وي اتحدثونهم آیا تاسو خبر ورکوئ دوی ته بما په هغه څه باندې فتح الله چې کولو کړي دي الله تعالی علیکم په تاسو باندې چې الله پاک کوم خبرې کولو کړي دي چې د آخر زمانې د پیغمبر به دا صفت وي دا صفت وي دا صفت وي او د آخر زمانې د پیغمبر به دا نوم وي داسې شکل وي، دا ټولې خبرې چې الله په تاسو باندې کولو کړي دي نو تاسو دې مسلمانانو ته دې خبرې خبر ورکوئ، دا ورته مو ورکوئ. بما د هغه څه فتح الله چې کولو کړي دي الله تعالی علیکم په تاسو باندې لیحاجوکم د پاره دي چې دوی به جګړه کوي تاسو سره به په دې دلایلو باندې دا کومې خبرې تاسو بیان کړي دي نو په دې به دي تاسو سره بیا جګړه کوي د الله مخې ته. عند ربکم په نزد رب ستاسو افلا تعقلون آیا تاسو عقل نه لرئ؟ تاسو په دې خبره نه پوهېږئ چې دوی بس د الله مخې ته تاسو سره بیا جګړه کوي. دا مسلمانان اولا یعلمون الله پاک فرمایي اولا یعلمون آیا دوی نه پوهېږي ان الله چې بېشکه الله تعالی یعلمو پوهه دي ما په هغه څه باندې یسرونه چې دوی پټوي وما په هغه څه باندې یعلنون چې دوی ښکاره کوي. یهود چې کومې پټې خبرې کوي او کومې ښکاره خبرې کوي په دې ټولو باندې الله پاک پوهه دی. افتطمعون آیا تاسو تمه لرئ تاسو امید لرئ ای یؤمنو دا چې دوی به ایمان راوړي لکم ستاسو په وینا باندې وقد کان او بېشکه وا فریق یوه ډله منهم د دوی نه یسمعون چې اورېدو به کلام الله کلام د الله تعالی ثم یحرفونه بیا به بدلولو هغه یعنی بیا به بدلولو هغه کلام من بعد ما عقلوه رستو په پوهې د هغې نه من بعد رستو ما په هغه څه عقلوه چې دوی به په هغې باندې ورسېدل په هغې به عالمان شول په خبره باندې پوهه شول من بعد ما عقلوه رستو په پوهې د هغې نه په خبره به پوهه شو د هغې نه وروستو به دې حکم بدل کو وهم یعلمون او حال دا دی چې دوی عالمانو دوی پوهېدل واذا لقوا هر کله چې دوی ملاقات وکړي الذین د هغه کسانو سره آمنو چې ایمان یې راوړی دی قالو نو هغه مشران ورته وایي قالو نو دا منافقان وایي آمنا مونږ هم ایمان راوړلی واذا خلوا هر کله چې دوی یوازې شي بعضهم بعضې د دې یهودیانو منافقانو نه الی بعض د بعضې یهودیانو سره دی ملو شي قالو نو هغه مشران ورته وایي اتحدثونهم آیا تاسو خبر ورکوئ هم دوی ته بما په هغه څه باندې فتح الله چې کولو کړي دي چې پرانیستي دي الله تعالی علیکم په تاسو باندې چې هغه پټې خبرې دي هغه د مسلمانانو ته نه دي معلومې دي خبر ورته مو ورکوئ لیحاجوکم د پاره دي چې دوی به جګړه کوي تاسو سره لیحاجوکم چې دوی مناظره کوي تاسو سره به په دغه دلایلو باندې دا کوم چې تاسو ذکر کوئ عند ربکم په نزد رب ستاسو افلا تعقلون آیا تاسو عقل نه لرئ اولا یعلمون آیا دوی نه پوهېږي الله پاک وایي الله پاک وایي دوی د دې خبرې تصدیق نه کړي په دې خبره باندې نه پوهېږي چې ان الله بېشک الله تعالی یعلمو پیژني پوهه دی ما په هغه څه باندې یسرونه چې دوی پټي و ما او په هغه څه باندې یعلنون چې دوی ښکاره کوي کو دوی یو حکم پټي او کو ښکاره کوي په ټولو باندې الله پاک پوهه دی. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. إله العالمين زمون راضي شه خدای څومره کمې کوتاهۍ د درس کې مونږ راغلي الله مونږ ته معاف
الہ العالمین موږ صحیح صحیح د قرآن د تفسیر او د ترجمې کولو توفیق او طاقت راکړه. الہ العالمین موږ ټول په قرآن باندې پوهه کړه، موږ ټول ته د قرآن فهم او د قرآن پوهه راکړه. الہ العالمین موږ ټول ته په قرآن باندې د عمل کولو توفیق او طاقت راکړه. خدای موږ ډېر ګناهګار یو، الله موږ ډېر خطاکار یو، الله موږ ډېر سیاکار یو. الہ العالمین د دې هر څه باوجود موږ د خپلو ګناهونو اقرار کو، اقراري مجرمان یو. الہ العالمین زموږ ټول ګناهونه معاف کا، الله زموږ په ټولو ګناهونو د عفو قلم راکاږه. الہ العالمین موږ ټول ګناهونه چې څومره دي الله ټول تا ته معلوم دي، الہ العالمین په ټولو د عفو قلم راکاږه. الہ العالمین آینده زندګۍ کې زموږ د ټولو مسلمانانو هغه کارونه واخله چې تو ستا حبیب صلی الله علیه وسلم په خوشحالیږي. الله د هر هغه کار نه موږ ټول مسلمانان بچ وساته چې تو ستا حبیب صلی الله علیه وسلم په خفه کیږي. الہ العالمین څومره مردگان وفات شوي دي ټولو ته کامل مغفرت نصیب کړه. زموږ تر وفات شوي دي خصوصا هغه ته او څومره مردگان چې دي ټولو ته کامل مغفرت نصیب کړه. الله چاته مغفرت کړي درجات یې بلند کړه. الہ العالمین د قرآن مجید ثوابونه د حضرت آدم علیه السلام نه راواخلي تر دې زمانې پورې څومره مسلمانان وفات شوي دي ټول ته دې ثوابونه ورسوه. الہ العالمین څومره ژوندي دي د دې هغه برکتونه هغوی ته ور ورسوه. الله زموږ د ټولو مسلمانانو نه راضي شه. الله چې کله ران راضي شي بیا رانه خفه مشه. الله چې کله موږ له مرګ راولي چې ته زموږ نه راضي، الله خاتمه زموږ د ټولو بل خیر او بل ایمان کا. الله په وخت ځن قدم د زړه په صدق سره په جبه زموږ د ټولو مسلمانانو دا کلمه چالو کړه، لا اله الا الله محمد رسول